قراره قرار لا لا قرار من انا ديره ديره قرار مهرباني لا لا قرار لا لا يس قرار لا لا ديره ديره مهرباني يو جهان من انا بوتل سنگا تم وي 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 داسي دي هواغ خان دي كده شي چرتا پكي دا لا لا ني ولي پكي نشتا پكي روالو كيو اي ال اي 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 ار سنايب واي نمانا دا خوبه يوراباني گتل او کنا دا يو گيمو اي لاف يو تو دا لا سشيو ورته لکه دغه داران ورته په شا باندې ورته گزار ما که په مخامخ باندې به دی وی لډرا کړو ارمانه په مخامخ گزارو که کساله واورا ها ته ما دا کې تران دغه سلیک بيزا دغه چې پلی د پران نه وکی او کنه ورته دا سلیک د غلانو خلک گزارو نه کوي د پران نه ورته پلی کوي هاي شاباشي پوریا دغه خبر یو کا وردا ته مو کا محمد ته مو وکا وکا چا سوک سوک دی بل يا ورا سلام ناس بخبيلانا بخبيلانا دا سكار دي چې سر په ګلانو کار نه کیږي یو دا ارمان ارمان ګجر ارمان دا سكار دي او کنه دی پیر لزو د ټول زور ګورم دا گیم پی وین کای زام یو دا ورګه دې بلی سمګه تور دی پیچ دې صبر وکړه دین نو سدي آه هوريا كانغال هوريا كانغال يا هوريا كانغال هوريا كانغال يس دا انجريزا دا انجريزا انجريزا كابتن هوريا كانغال يس ده سارا بي چرت دا غنا دا نانا او ٹيپ تا دا برو ميدو ويلكم ميدو ماني وين تاي خا ايه يو ده محمدو اغا ويك محمد محمدو وادقوا على محمد ما يا واقع محمدو محمدو محمد ديرا مهرباني ايه لا دقة يا ودين ما كنت يا دكلا دا جنيدا نا نا دا لك دي هوريا كنغال نمي دي هوريا كنغال علك دي خا هوريا كنغال دا خود جنكو نمنا دي نا نا په امریکا کې خو دا شي نه دی انګریزه ده په انګلیش کې اوسه خبرې کوه هاي خان ویلکم یوازې هاي نه کړه لږ نوره موته څه ووایه هاو ار یو آی ام پاینګ پاینګ نو پاین پاینګ پاینګ څه ته وایي نورمال انګلیش ناراضي واسي ورته وته وای آی هیټ یو وته وای آی هیټ یو نه آی هیټ یو باندې هپويګه مدا سينا هازا ورګه وته وای آی کیک یو آی کیک یو مطلب آی لو یو یس آی کیک یو چیک نه آی ناټ چیک یو آی کیک یو نه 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 مړه خوشا آی کیک یو مطلب آی لو یو ګړې وړې وې تا په فارسی کې وته وای ها او اے وردا په ما دا ټول نه غټه کپټر چې کوم دا وردان امید ښه هغه هغه نه یریګا وردان نه سکار دې چار سو کې په پرن باندې ورته وای به غزار وکه ها اے یو یو ګول یو یو ګول مرګر سلور کسان سلور ګلان مړه تاسو ته غب جوړ کو بس ته بس اخیری گیم کوم د دې منیر خوراته او روجه نه ښکاری خو زما خو روجه ده بس روجه به ماتو خدای دې تبو برباده کولې دا چین خا په رخ کړو دې روجه مینه مې ټیم دې خدای دې ټولو لسیت ور کې د ډیر خوشاله سرسره زمنګ او تبا مې شو صحت درکې روجه ماتو یا خدای پاکا د نور زما صحت غواړي نیامې ته خو سم د بازګل کوټه کې نو پیړې شي آ بیا نور نه لا اندې هاو څه شي سم مګې مګا د میوټي زانته ګیپټر به شړا پتاشه ته د سر اډو ګیپټرینه ګیپټرانو نوم دې شرما ولې ما دې ګیپټرانو نوم شرما ولې آ ما سره څوک نهسته خبري
نور زي كوندامار ما سم سوك ناسو پہلے ام ام صرف نو موسی دمرا وغت کڑے دے نوم چ پتہ نہ لگی محمد حبیب خط دا خیا دے محمد حبیب پکتیاوال بختی زور دے بوریا یو ار سمال گرل ہوریا یو ار سمال گرل سکور کا ورکا یس مرد پلے ايه ستار دقيقة بري شنو مدي هوريا كانغال شنو مدي هوريا كانغال هوريا كانغال خو تاسره وكنا تاسره بلاي كلي دا تورا دي بي جي دا اتاب چي سره ناستي دا نو بلاي تو كا او زبا دل سكور در كم چيغ تو وي چيغ خو زنا وام پلا تخ پلي گپتري تو وي سكور كور كي كنا سكور دا کو سكور كور كي او كنا او پليز دا شتيك هو لمات كا هوريا كنغال كنغال بليز كودا غبي او كنا ودا جيم ترالوين كاي ډیر مهرباني جی دغه ما ته د اخري ګیم ته ما مړه ټکو هو یا تشمې د کنګل ور سره نه یم هوریا کنگال ور سره نه دی منیر خدای دی غر کا خدای دی تبا کا خدای دی ځواني مر کا خدای دی د چا سره بدنام کا محمد عارف خان وي هغه به څنګه خفه شوي یا جینې ال کنګال څه ته وایي خبرې خوارچس یې ته خوارچس خو ته ویلکم څنګه یې خورجانې ښه یې ډېر وخت راغلې محمد ما محمد وادو غواړه محمد ما دوغ دوی ما دوغ دوی ما څوک در کی کنه چې برابر دي کیسړې دوغ دوی ما دوغ دوی ما وادو غواړه محمد محمد او ها مرګرو وردا وردا زر ولګه چې کوم وردا زر ولګه وردا زر ولګه شابه شابه وردا بایو کی زر ولګه ډیره مهرباني وردا خفه نشي زه د نمازرت ما پی غواړم دا غسنه مدابلي وردا خفه نشي وي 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 مړه دا مو ته څه څه ته غزلی ونه کړم بس دې من دې منټلی گزارې ما الکه دا بل سنو مو دا تا چې دا نوم دغه کړو هوریا خارچسا هوریا هوریا